إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا. دا د توبې درې شرایط شو. دا عام امی د توبې دوه دي چې هغه تابو واصلحو دی او دې سره درېم ولګه وبینو. مګر هغه کسان چې توبه یې وکړه د دې نه چې بیا به نه کوم داسې واصلحو او خپله اصلاح یې وکړله مانې بیا بیان کو اصلاح دلته دغه دی که نه بیان یې شروع کړو خسته خسته قرآن و سنت طرف ته دعوت ورکو او بینو مخکې چې کوم کتمان کړو بدعات وغیرہ کړو د هغې وضاحت وکړو چې اے خلکو دا دینه مخکې چې ما څه کول دا ټول غلط وخه تا به څوک کوي او ډېر ګران کار دی چې کوم ځای بدعات کړی دی یا د بدعات تقریر کړی دی هلته به ځي او خلکو ته به وایي چې دا مخکې مې چې څه ویلو دا مې ټول غلط ویلو. آیا کو کتاب لیکلی په بدعاتو شرکیاتو کې دا هغې رد به پخپله لیکي علماو همدغسې کړي دي. تاریخ وګوره د علماو چې چا کتاب لیکلی و په بدعاتو کې خلاف سنت کارونو کې نو چې توبه وکړ نو د هغې خپل کتاب پرد کې بل کتاب ولیکل لکه الابانه وګوره مقالات اسلامیه وګوره د اشعری دا شاعره چې ورته وایي که نه نو دا اشعری پسې روان دي. امام اشعری هغه اول و د مؤولینو نه او د سلف و مذهب یې پرېښو خو وروستو چې ورته پته ولګې دا خو مې خطا کار کړی دی نو توبه وکړه او د هغې زړو کتابونو پرد کې دا نور کتابونو لیکل ابانه وغیره او پای کې د سلف و د مذهب تایید وکړو او خپل هغه مې اختیار کړ نو بینو کې دام دي چې دا خپل کتاب پرد کې بل کتاب په خپل ولیکي دي ته وایي بینو دا ګران کار دی. نو چې دا درې شرایط موجود شو د ده په توبه کې راغلل که نه فاولئک اتوب علیهم بس دا کسان زه مهرباني کوم په ده باندې باندې توبه قبلوم اتوب علیهم حاصل معنا توبه قبلوم د دي مهرباني کوم په دي باندې او انا التواب الرحيم زم توبه قبلون کې او مهربان اون چې څوک توبه نو باسي کنه ناغي له دغه تخویر بیا را معاد کړي چلته مختصر وي اولئک يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون نو دلته اوس داغي وضاحت ده او دلته سره دام وای چې دا کتمان حق چو دا ګوره کفر دی ځان په دې پوهه کا هسه معمولي ګناه خو نه ده او ځکه پې لعنت وای او ان الذین کفروا بشک آ کسان چې کفر یې کړی و کفر کې مونږ مخکې معنی لغوي هم ذکر کړه چې معنی لغوي سره کتمان حق دی کنه زمیدار تم کافر وی زکه چاغه دانی پټی نو کاتم د حق تم کافر وی زکه د حق پټ ک کنه ا دانی دفن کی زمکه کیو دی حق دفن کی نو پدی معنی و تو کافر وی او ماتو وهم کفار او مړو شو دی پدا سے حال کی چو دا کافران معنی پدی غلط عمل باندي مر گم را گیا خیر خاتمه پا دیر آقل لگا داد توبه متعلق لوی شرط دی چه توبه و باسی پا جون که بیو باسی او که مرگ در بند را گیا و بیا توبه و باسی نو بیا گوری نقب لیگی خواه دا و ما تو هم کفارون دا غمانه شو معنی آخر خاتمه پا دیر آقل لگا اولائک علیهم لعنت الله دا کسان په دې باندې لعنت د الله او د ملائکو او د خلکو ټولو هغه ویل انهم اللاعنون دا غي وضاحت وکړه
دا به څه وخته پورې وینونه وخته پورې ولدی خالدین فیها همیشه به په دې کې لا یخفف عنهم العذاب نه به شي سپکېدی د دې نه عذاب ولا هم ینظرون انا به دوی ته د رحمت نظر کېدی شي مهلت به نه شي ورکېدی زه اوس توبه وباسم دا هلته نشته دی په دې بیناتو هداو کې د ټول نه اهم مسله څه ده عزت هغه د رب معاد کوي او هلته مهم اصولو کې مو وی چې دا قرآني نه مت ګوره مسایل به ذکر کوي ذکر کوي مسکې به توحید روږي د پار د دې چې هلکه دا نور مسایل خو دي هغه مې زده کوه خو ګوره دا نه هېره نه شي نو په دغه مناسبت باندې دا و الهکم مسله توحید بیا را معاد کړل په بل نمت باندې دا کوم نمت چې د دې په کلمه کې ذکر دی کنه کلمه توحید جو ته وي چې لا اله الا الله نو په دې نمت باندې دوه ځایه ذکر کړی ده د دین علاوه مختلف طرق سره ډیرو ځایونو کې ده نو دا په دې یو آیت کې دوه ځایه معنی دوه کیفیاتو سره دا ذکر کوي عروس دین تعبیر کوي تصریف الآیات وکذالک نصرف الآیات خاص کر آیتونه د توحید دا بار بار اړی راړی لکه څنګه چې صرف کې یو ماده ته اړی راړی کله ماضی ته بوزي کله مضارع ته بوزي کله فاعل مفعول جوړه کله مفرد جمع وغیرہ ده ځکه هغه ته صرف وی کنه نو الله یا هغه صرف دې ذکر دا صرف دې دې ذکر راشه د کلمې گردانو وګوره دا وګوره چې دا قران په کومه طریقه کړی دی تا کوم دغه یو یاد کړی چې لا اله الا الله راشه د دې نور تعبیرات وګوره دا صرف چې دې ذکر اله په مسله توحید پوه شي نو دا مسله د توحید را معاد کوي او بیا په دلایل ته وګورخ و الهکم اله واحد معبود ستاسو معبود دی ایکیو تم دغه لا اله الا الله ده تعبیر جدا دی که دې معنی دا معنی خو یو شو کنه بل تعبیر یې وګورخ لا اله الا هو الرحمن الرحیم الا الله پس الا هو رو او سره الرحمن الرحیم سی و رو د بل تعبیر رو غره نشته لایق د عبادت سی و دا غنا چاغه بخون کې مهربان دی رحمان الرحیم کو بار بار تیر شو دا عنوان شو اصل کې عنوان ته کې خو چې ګوره مسله د توحید چې دی نه منلی کنه اما کسی رب داره خاص کر چې څوک دا مسئله پټی کنه نو دا غلانتی دی دا کافر دی نو دا ولې دا یو مسئله حق ده دا نور خلق چې لګیا دي دنیا ډلې دي نو دا ټول په باطل دي مړوي دا خود عقل نه صفا دي خدای کې عقل هم نشته دی دا مسئله خو داسې ده چې دا په عقل هم ثابته ده نقل خو یو طرف تک هغه ابتدا کې مونږ ویلو عقلی دلائل به ذکر کی خاص کر په مسله توحید کنا دا وسو ګورا دا ټول عقلی دلائل دی په دې باندې نو دی یو آیت کې اوس ګورا دلائل عقلی وګورا دا را جمع کړه نو اول روڑی ان فی خلق السماوات والارض دا یو دی دا اسمانونو او د ځمکې د پیدایښ ته خو لږ وګوره دی په کومه طریقه پیدا کړي دویم و اختلاف اللیل والنهار دا د شپې ورځ د اختلاف ته وګوره رنګ کې اختلاف دی کیفیت معنی اوقاتو کې اختلاف دی او په ځای ولاړو دي کله ورځ اوږدیږي کله شپه اوږدیږي دا دواړه قسمه اختلاف دی دریم والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس دا لوی جازونه په خوا
بکشته و هم دومره غټی غټی وی او په باد چلی دی بادبان به وته وی ادا اوس په ماشینانو چلیږي سړی هغه ته حیران شي دنیا پکی نو هغه کشته چې رواني په سمندر کې په سبب د فیدو د خلقو وما انزل الله من السماء من ماء دا به سلورم شي او آغا چې الله نازل کړنه د بری ناس او باران بینزم فاحیا به الارض بعد موتها راجوندې کړه پدې باندې ازمکه پس د مرګ د دینه شپګم وګوره وبس فيها من كل دابه اخوار کړي دي پدې کې هر قسم زنده سر حیوانات وګوره دابا كل ما يدب على الارض توي وتصريف الرياح اړول راړول د بادونو چې ګوري کله په یو طرف رواني کله په بل طرف رواني والسحاب دا ځان مستقل دلیل کا وریځ وګوره کله یو خوا رواني دي کله بل خوا رواني دي او المسخر بين السماء والارض چه تابع کلی چوی دی پا منز آسمان و زمکه که نه بر آسمان تخیجی آنه لانده پا زمکه را غرزی خواه لآیات لقومی یاقلون در طول سر اوله گواه در بشی اسم ده این نخ خامخان نخی دی در وحدانیت در لا خدا اقی قوم در پار جسی لگه عقل خو لری کنه در عقلی دلائل ذکر کرل آتش ولخ او دی اریو مناسبت سره رازی ابن کثیر او دا قرطبی او غیر دی مفسرین ټول واقعات ذکر کړي چې کوم مشهور واقعات دي کنه چا باندې چې نه چاته پوسو کو چې ته پس معلومه چې الله شته هغه سبحان الله دا مو دې سوال خبره ده دی بار کې ته پوس کړه وی البعره تدل علی البعیر مونږ په لار روانو پچ ته وګورو نوایا لکه پا دیلار اوخ تلی دیخ ده اوخ پوچه غطه ده وڑه ده بیزه تلی ده اوی ده از مکه اسمان ده ده اللہ پوجود دلالت نکه این اشنا خلقی ایخ این نفی خلق سماوات ورد اگه بانده چی پا دی پویده زکا اقل پا کیو کنه قومی یاقلونی پا دی مناسبت ویخ او ده امام شافعی امام مالک امام ابو حنیفه امام احمد رحمه الله او د نورو ائمه واقعات ټول دلته مفسرینو په دغه طریقه راوړي چې دې آیت نه د دې انتظار کړی ده والفلک التي تجري في البحر بارکه هغه د امام ابو حنیفه واقعا مشهوره وکړه چې دا د هریانو سره مناظره وه نو قصدن عمدن لږ لیټ شو هغه ته په انتظار نو چې دې لږ لیټ لړ هغه ته وی مولوی صاحب دا ولې لیټ رالی څنګه مولای چې دا وخت پابندی نه کوي هغه تیر په وخت راتلما خو دغه ته مې یو ناشنا کار وکړتون هغه په تماشا باندې لږ لیټ شوم هغه وته یې څه کار وای جی کار داو چې دا یو کشته مې ناشنا داسې وکتل چې سوار له وته ختی نو چې بل ټیشن ته به ورسېدل نو په خپل بوتره دلا مانګې پکې نه بس سواله به کوز شو نه به تو خطر سامان برابر شو بیا روانه شو په دې تعجب کې مو چې دا څنګه کیشته ده خلک هم ټول حیران او زم حیران و درې دم نو جی معذرت غواړم دې وجه لګي سار شو نه هغه وته دا خو دروغ وای دی ته څنګه دروغ په خپل سترګو مې وکتل وینه نه زاده منلو خبره دا چې کیږي کیشته پخپل ودریږي پخپل روانيږي چې کم زید ودری دوه ملته ودریږي بغیر مانګي نه کیشته څنګه ځيخه هغه په نور امر سخته کنه نو بالکل رښتیا وای مخه دی به بیا نور خندا شور کړی دا وګوره او مشهور هم پکې داري چې مولا سړی کوي عقل نه عقل غدي دنیا ته وای کنه هغه دی وجنه خیر مضبوطی ښه دی بیا نور بدره دی شروع کی خواه اگه بیا وی
نو چې خو انتها ته ورسول کنه نو ظالمانو یو کشته بغیر مانګی نه ګرځي دا دومره زمکه او اسمان او کائنات بغیر د الله نه ګرځي خا دا نظام څنګه چلیږي بغیر د الله نه یو ډیر ازرسه چالو کو ټول حق بق حیران کو دا په قران هغه پوی دا قران دا نظام خود لري دا چې ډیر واقعات ماتوي مفسرون ذکر کړی بعضی میں دل ترا نقل کړی دا ټول عقلی عقلی دلایل دیو جن اخر کی وی آیات لقوم یعقلوا مسئلہ توحید ام زکه ما بو نیو دا عقلی مسئلہ دا چې چا کی عقل وی اب موحد وی دا دلیل نقلی ته احتیاج نه لري دا اته دلایل په دې باندې ذکر کړل و چې دا څوک نه مانی کنه نو پاغي باندې رات کوي دا اوس رد د شیر ګورا تو دغه باب نه چې و بزید دی ته تبین الاشیاء و من الناس من يتخذ من دون الله اندادا معنی مسئله دومره واضحه ده لکه څنګه چې هغه ابتدا کې ویلو کنه دا هم په هغه طریقه راوړو ولګنه ماته وته بدل کا بعضی د دې خلکو نه هغه دي چې نیسی سیوا د الله نه شریکان او د الله صفات ول ورکړي هلته خو صرف ندرولو چې کوم اشکال هغه ته مدفع کړه دلته نور مزید ګوره یحبونهم کحب الله هلته چې کوم اعتراض خپل دلته دفع شو کنه چوجی دی خو ته نید نه دی ویلې الله وی ویلې دی دا یو صفات خو ور الله نور یو طرف تک یحبونهم کحب الله دا خلق د دې معبودانو سره داسې مینه کوي لکه څنګه چې د الله سره ده دا حب ډیر قسمه دی حتی بخاری کې چې کله کتاب الایمان کې هغه عنوانات لګی کنه نو لاندې ابن حجر او نور شراح بیا تفصیل کړی نو پای کې دا ویلی دی چې د الله سره مینه دا څه شی دی دا هغې وضاحت کړی دی د الله سره مینه د هغه د شان مطابق ده د رسول سره مینه د هغه د شان مطابق ده هر یو سره مینه چې ده د هغه د شان مطابق ده لکه کور کې وګوره ښځې سره یو شان مینه کوي بچو سره بل شان کوي مور او پلار سره بل شان کوي وروڼو خویندو سره بل شان کوي د هر چا خپله خپله مینه ده نو دا د الله مینه چې ته بل ورکې نو دا د الله له شریکو ګرته کنه یو صفت کې ابتدا کې مونږ وی چې په یو صفت کې د الله له شریکو ته مشرک شولې خو دا باید صفات په نسبت سره بعض ته لږ ډېر اهمیت لري نو صفت د مینې دا ډېر اهم دی ځکه دا دلته راوړو چې د الله سره چې کومه مینه ده کنه مامور به او ته دا د الله نه علاوه بل چا له ورکه نو دا د لوی شرک او کفر وکړه یحبونهم کحب الله د دې تقابل کې مؤمن وګوره والذین آمنوا اشد حبا لله او آکسان چې هغه ایمان لرونکي دي مؤمنان دي هغې خو سخت دي په مینه کې د الله سره هغې اسم تبذیل وغیره پرېږده دی صرف تاکید د پاره وو چې د هغې مینه صرف د الله سره ده سخته بل چا سره هغسې مینه نه کوي چې کومه د الوهیت ده نو دی ذکر کوي شرک شرک فی الحب ورته وایي او سره مقابله کې ایمان فی الحب هم راغی توحید فی الحب نو ولو یرا سره اوس تخویف ورکوي دا د جز د آیت کې په یو طریقه دی او اس سره بیا په بله طریقه دی دا وقال لذین دام د دا دې دویم تخویف تکمله ده نو دا تخویف اوس دلته لږ مفصل رو او تخویف اخروی دی آخرت بعضی حالات پکې مو ګوره دا لو تمنائیه کې خدا معنی بنی چې الله تمنا کوي
مقصد دای چې تی وګوره دا معنا به الاله فی قریش کې مدا کړي دا نه چې الله تعجب کوي خو موږ ته تعجب وکه ته تعجب وکه نو دا ته په هغه طریقه باندې او دا جواب بیا نه غواړي دیو جن رسو جواب رو کل تو ضرورت نشته لیخ لولو یر اللذین ظلمو کوچر او کتو دی ظالمانو حاصل مانم دا غسی او کخ نو یرا دا دو قسم رازی یو تا رویت قلبی وی بل تا رویت بصری وی وی دا زلپ استرگو تا او گورا کنا نو دا د زړه په سترګو قتل څه معنی خو عقیده ده کنه دا اوس هم چې څه ووایې کنه قالو انا الله کې مو کنه نو دې معنا باندې به بیا عقیده ترجمه کړه بیا به دا ظاهري رویت نه رویت قلبي بشي نو معنی دا شوله که چېرې عقیده ساتلې د ظالمانو پس شی باندی پا عذاب باندی از یرون العذاب کلا چی او گوری دی عذاب نو که دی دا عقیده ساتلی کنه نو ان القوت دیس رب لعلمو رو باسی خواه لعلمو ان القوت لله جمیعا که دا عقیده ساتلی نو دیس رب دا علم وی دا ملازمه دا خواه چه طاقت طول دا اللہ دے او دا عقیدہ بے ساتلے چه بے شکا اللہ دے سخت عذاب ورکا ان کے پا دے طریقہ باندے معنی ہو کھا لو تمنائیہ کا بس جواب نگوالی او یا رویت بسری چی شی بیا قبل لو شرطیہ شی بیا با جواب گوالی بیا بولے جواب رو باسی لماز و لمو ولو یر الذین ظلموا کچری او قتل دے ظالمانو معنی عذاب یا حال انفسهم دخپلو زانو حال او قتل کنا پا کم وقت کے دا بول ضرب شی از یرون العذاب کلچ او گوری دا خلق عذاب دا جہنم علیف لام بحدی کا نو لعلمو دی تما دا پتا لگی دلوی چه قوت خطول دا اللہ دے او دا پتا با مو وطا لگی دلوی چه بیشک اللہ دے سخت عذاب ورکا ان کے نو لما ظلمو بیا بے ظلم نوے کرے دا لما ظلمو دا غیب جواب شو دا ان القوتا للہ جمیع وان اللہ شدید العذاب دا دی از یرون سر شو نو اسی دا سی بشی ولو يرى الذين ظلموا حال انفسهم وقت العذاب لما ظلموا حاصل معنى به دازي شي بیا به دي ظلم نه کړي واسه وته ته لګیا یې منی خو نه کړه دا یو حالت حالت اخروی او کنه دنیا سره کې از يرون العذاب دا عذاب دنیاوی کنو بیا به تخویف دنیاوی شي او دا از تبرع دا خوده اخروی دا یو تخویب ذکر کئی او دا یوازی دی زی کنه دا دی روزینو که بدتا رانقل کی دا سور اعراف کی ذکر کئی سور ابراہیم کی ذکر کئی سبا صافات صوات یونس قصص احزاب دی روزینو که پدی طریقه روڑی و بعض اونو که با مختصری و بعض اونو که با مفصل بیر در طول حاصل بدائی چه داتا چه سر مینه در الوهیت که او زان تی قربانه او از دنیا که داغه در پار جنگه گی معنی زان ام قربانه جنگ که عزت ام قربانه مال ام قربانه دا با التستان بیزاری اختیار کی زغتانی پیجم تسو که حاصل بده دی تخویب دایی اصلا دی دا دومره جنگ جگلی کولی خواه کنتم تشاقون فی
ایتا با چوده خواه رستوی خواه. نو دا تخویب دا با قرآن کریم بار بار رو بیخ. رازی و غیره آقاوی دین پتو لگیده چه دا تقلید حرام ده. زکر آیت خو عام ده کنه. لفظ خو دلت ده عبادت نده را لفظ ده اتباع را وله ده. نو اتباع پا هر غلط کار که کو آقا وڑو که غلط کار ده رسو اتا دا ویزا خیلی که ویم دغه مسله و سره ذکر کی اكو هغه غلط کفر او شرک ته ټول یو شی ده کنه غلط کار کې تابعداری کول د دې انجام هم غلط ده نو کو وړو کې کار کې ده چې هغه غلط و سړی خطا شوی یا قصدن آمدن غلط کار کو تا ته ما پسې راځه یا ور پسې ته روان وي نو د دې انجام غلط ده اگر چې وي په وړو کې ښه معنی د وړې ګناه سزا وړه ده کنه او د غټي ګنا سزا غټه ده خو کار خو بهر حال حرام دی ناروا دی کنه نو دې وجه نه هغوی دا ټول پکې داخل دي مشرک دی په شرک کې اتباع کړې ده بدعتي دی په بدعاتو کې اتباع کړې ده او یا مقلد دی د مقلد تابعداري کوي په اجتهادي خطایانو کې نو دا ټول یو شی دی وایي مکه میں تو بعض مفسرین یو خاص خصوصیت ہے نو قرطبی خپل خصوصیات خو یو طرف تک خدای لوی خصوصیت ده چې کم ځکه معمولی اشاره ته ملو شي د صوفی درات د پار کنه دوته بډی راته کی ساق مخالف ته ان تبرع الذين تبعوا کلا چې بیزاری به کار کی قولا او فعلا رستو ذکر کئی ځکه مې ته دواړه ذکر کړل څوک الذین تبعوا هغه کسان چې تابعداري کړلې شی وه په دنیا کې خلاف د شرع نه دا به سر راوړې د چا نه به بیزاری اختیار کی من الذین تبعوا د هغې کسان نه چې تابعداري وله کړې وه په دنیا کې اصل دې د پاره لفظ د اتباع دی دا تقلید غروستو خلکو ځان نه جوړ کړی دا روستو دې ته ویم ان شاء الله دواړو جانبو کې اتباع خو اتباع په ښه کار کې او اتباع په غلط کار کې بیا وروستو علماو هغې اتباع شرعي جوړه کړې ده نو ځکه وی لفظ د اتباع استعمالوه او تقلید مې استعمالوه هلته فرق دارې بعضې پرې پوهېږي نه نور قرآنی اصطلاح کې او د لغت په اصطلاح کې دا عام دی دواړو ته شامل دی خو غلط کار کې د چا خبره منی دې ته مې اتباع وایي او کو په سم کار کې منی نو دا مې اتباع ده نو په دې وجه دا خو غلطه تابعداري ده کنه نو دا به بیزاری اختیار کی ورأوا العذاب وو په مده ایس کا دا غدد په دنیا کې پیرو مورید یو بل نه قربانی دل کنه دا ولی هلته بیزاری اختیار وی زکا وو په مده ایس کا زکا چې او بګوری دی عذاب العذاب معنی عذاب د جهنم عذاب اخروی نو دا دې ترمن چې کوم تعلقاتو کنه اسباب دلته په معنی تعلقات دي د پیره مرید تعلق وو یو پیر دی او بل مرید دی دا هم یو تعلق دی سبب دلته دغه دی یا تعلق د تقلید دی یو مقلد دی او بل مقلد دی یا تعلق د عابد او د معبود دی یو نه معبود جوړ کړي او بل عابد دی یا نور تعلقات دی په خلاف د شرع کې کلامیان هم داسې کی کنه مشر دی خان دی نواب دی ملک دی او دا نور ورپسې روان دي د مولا په خلاف کې نو جمع په دې مناسبت راوړو ذکر راځي وي دا عام دی الاسباب تعلقات دا ټول به ختم شي وتقطعت بهم الاسباب
تقطعت هغه تعلق هغې نه استعاره جوړه کړل په رسۍ سره لږ ته یو شی بل سره تړي په رسۍ تړې که نه نو چې هغه ختمې نو دا رسۍ به پرې کړي نو په دغې مناسبت سره ورسره تقطعت رو پرې به کړي شي بهم الاسباب په سبب د دې اسباب معنې د دې هغه تعلقات حاصل معنی بھی تقطعت اسبابهم دیا کا تعلقات با ختم شی نو چی ختم شی نو ایراش بس ور پسی اپو رخ سحال بی بیا دو شفاعت گوندی مخی شفاعت کی چی تیر شو چی بالکل سفارش نیشتا لے گا دام داغی باب نے روڑ دیتا چونکہ تخویف ور کی تخویف پہ مبالغہ کئی نو استثناء نه کوي ښه نو وروسته به بیا یو استثناء وکړي چې ته وایې زما خو خپل شیخ سره تعلق وکړ نه عالم او استاذ او قرآن او سنت مې تیز زده کړو او د سلفو سره مې تعلق و نبی سره مې تعلق و قرآن او سنت سره مې تعلق و مؤمن سره مې تعلق و نو دا به هم ختم شوي نه الا المتقون متقیانو هغه نه ختمیږي متقیان و غبوی بارحال خود دا نور بختمی گیا یا استثناء باتی بیا روز تو روگی و چونکہ مقام دا تخویف تے زکر دلتا تے استثناء نکی سنگن چی شفاعت کی واقع سے دلتا ہم دیا وقال اللذین اتبعو دا کشران گو تا غوصہ شی چاہلے کہ دنیا کی خو مونگ استاسو نزان قربانا ہو بعض دیر لوے مبالغہ کی خواہ دا چې لړ شي دې دربارونو ته خاص کر دې پنجاب کې او سند کې بیا دې ته پته لګي چې دا خلک څه کارونه کوي په خوا دې علاقو کې وو او الحمدلله ختم شو بس ډېر لږ پاتې دی داسې دا دومره مبالغه کوي دا دومره ظالمان دي دا چې وګورو دا د دین ورپسې سوا دي نو وقال الذين اتبعوا لو ان لنا كرتنا بیا به د دې وینا هلته وګورئ چې هلکه مون کو خپل ځاونو سپیس تاو زپار جو کړو دا تاسو سے چلو کو خان نو او به وېدا تابیدار لو ان لنا کرتن دلته خو دې لو تمنا یا افسوس چې وې مون د پاره دوباره تل دنیا تا کرتن څه دوباره تل فنتبرا منهم کما تبرؤوا منا پس مونږ به بیزاره شوی د دینا لکه چې څنګه دی زمونه بیزاره شو نو کشران د مشرانو مشران کشرانو بیزاری اختیاری اعلان البراء چوته وي کذالک یریهم الله اعمالهم اوم دغه سی خی الله پاک دی تا جزا د عملونو د دی جزا او اعماله حسرات عليهم من للحسرات مفعول له يك سو كوي مفعول ثاني يا بیا بسالیس شیخ و مفعول له چی معنی با آسان شیخ د پارا د افسوسونو د دې پخپلو زانونو نو دا جهنم کې دا کارونه کوي ډیر چې مغه بوي خو ما هم بخارجین من النار معنی پا دے براعتنو دی دو جہنم نوزی دے دنیا کے پا دے براعت کرو نو فیدہ بیدر کرے وقت ندی دی و تن کی دورنا یا ایوہ الناسو کلو مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعو خطوات الشیطان انہو لکم عدو مبین دام دغه مسله شو دغه نشته په خوراک منځ کې راغی نه ټول دغه یو تسلسل شروع دی چې آلته وی يحبونهم كحب الله دا یو شرک نو دلته وی بل وګوره شرک فی التحلیل والتحریم الله یو شی حلال کړی دی دا به حلال ګڼي
الله یو شی حرام کړی دا به حرام ګڼي. حدیث کې وایي الحلال ما احل الله والحرام ما حرم الله. نو دی وی نه رب بابا صاحب چې کوم شی حرام کړی کنه دی ته به حرام وای. پیر صاحب چې کوم شی حرام کړی دی ته به حرام وای. امام صاحب چې کوم شی حرام کړی دی ته به حرام وای. دا ځی جانب د تحلیل کې دی. دا شرک فی ربوبیت کې شامل دی روستو صورت کې را روان دی. نو دا هم دغه مسله روانه ده چې تحلیل او تحریم کې مشرک مکوه، په مینه کې مشرک مکوه، کدی دغه انجام به وي. نو کلو دا په معنی د حلال ګڼلو دی. اے خلکو دعوت عامه ځکه چلی دی، نور خو ټول فقها په دې متفق دي چې په احکامو د شریعت باندې کافران مشرکان مکلف نه دي. کافر مشرک دی او شراب څکي نو ته الکل شراب څکي، دا حکم هغه ته نه دی متوجه. اول هغه ته حکم د ترک د شرک دی، د ترک د کفر دی. اذان وشو دی وتی الک مونځ ولې نه کوي؟ هغې په دې افعالو نه دي مکلف. یا ایو الناس کلو په خپله معنی واضح شول چې دا معنی داره حلال ګڼی هغه چې دي په ځمکه کې مما فی الارض. هلته مونږ وایو کنه چې اصل په اشیاو کې اباحت دی کنه حل دی، اباحت معنی حل دی. نو عرش حلال او پاک وینا حلالا طیبا، چې کوم حلال او طیب دی نو هغه به حلال ګڼی. نو هلته مونږ خبره خلاصه کړله چې اصل اشیاو کې اباحت دی، چې کومې منع کړي دي هاته استثناء راغلله، حرام شو. او د هغې وجه به وي چې دا مې ولې حرام کړل. نو د تحلیل وجه دا شوله چې دا ځکه حلال دي چې دا طیب دي، او وروسته د حرام وجه به وي چې حرام دغه ځکه دي چې دا خبیث دي. نو چې کوم طیب دی دا حلال ګڼه، او چې کوم خبیث دی نو دا حرام ګڼه. علتونه یې مو سره ذکر کړل. او که دا نشي معلومولو بس الله قاعده کلیه یخې د دین کې کنه. نو په دې طریقه بیا وپېژنه چې کوم حلال دی نو ته پوهه چې دا طیب دی، او چې کوم حرام دی نو ته پوهه چې دا خبیث دی. په دې بل جانب یې واخله. که هر یو شي حقیقت ته رسېدل خو ګران دي، او نه هر سړی ور رسي.